په دې تاریخي ارشیف کې د پخوانی شوروي ځواکونو په وړاندې د افغان جهاد ورځنۍ شیبې، د تروریزم سره د امریکا په مشۍ د روانې جګړې او د افغانستان د کورنیو مهمو مسایلو په اړه معلومات شامل دي چې د امریکا د کانګرس کتابتون ته سپارل کیږي. مونږ اوس د کانګرس په کتابتون کې دا ډیجیټلي آرشیف ساتو او د خپلو مطالعو په خونو کې به یې عامه ګټو ته آماده کړو. د افغان نشراتي مرکز مسؤول حاجي سید داود وایي همدې کانګرس ته یې د افغانستان د لسیزو ناخوالو د آرشیف یوه کاپي وسپارله. تقریبا 1200 ساعته ویډیو، 350 ساعته آډیو او سالور نوی زره او شپک سو او 250 کتی اکسون او سلایدونه. دا د سالور دیش ولایتونو راټول شوی دی، دیش موضوعګانې په بر کې نیسي. سټیفن اولسن د دې آرشیف د موادو پر راغونډولو، ترتیبولو او ډیجیټل کولو کې زیار ګاللی. ښاغلی اولسن د افغانستان دننه د همدې مستندو موادو جوړولو لومړنۍ ورځې بیانوي. مونږ خپله اولنۍ روزنیزه اونۍ پیل کړه، بیا مونږ د هیواد مختلفو سیمو ته د ویډیویي او عکاسۍ کمرو او نویو نظریو او حتی د مشخصو ویډیویي شاټونو اخیستلو لیست سره مو د خپلو همکارانو په لیږلو پیل وکړ. د افغان نشراتي مرکز مسؤول آشنا ټلویزیون ته وویل چې له دې با ارزښت آرشیف نه نوی نسل د تحقیقاتي لیکنو او تاریخي مؤخذونو په توګه په وړیا توګه کار اخیستی شي. دا د 1980 نه تر 2012 پورې دا څه حادثات چې د شوروي د اشغال په وخت کې په افغانستان کې جګړې تیرې شوې دي، بیا د تنظیمونو جګړې شوې دي، بیا د طالبانو وخت دی، او بیا وروسته د 9/11 نه وروسته د افغانستان کې څه روان و او څه روان دي تر 2012 پورې دا ټول مسایل پکې دي. په دې آرشیف کې تر 3000 عکسونه، سلګونو ساعته ثبت شوي ویډیویي او غږیز سندونه او مهمې شیبې شامل دي. سید سلیمان آشنا، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون.